हेलो अस्सलाम वालेकुम मरगरू उम्मीद लरम چې ټول بخیر او خوشاله به نن چې زمين کم ایکسل کلاس ته نو هغه د دې حواله سره دی چې موږ به ایکسل کې سبټریکشن فارمولا څنګه یوز کو how to use subtraction formula نن به موږ وو چې سبټریکشن فارمولا به موږ په ایکسل کې څنګه یوز کو how to use formula in Excel. ټول نه مخکې خو زه تاسو ته دا لږ بولډ کړم چې تاسو ته ښکاري او انډرلاین به یې کړم بارډر به ترې نه چاپېره کړم نو ټول نه مخکې خو موږ نن کوم کلاس دی نه هغه به د سبټریکشن حوالې سره ده چې موږ به سبټریکشن فارموله په ایکسل کې څنګه یوز کوو نو زه به دلته کې والمه 1 2 3 4 5 چې یو ټیبل جوړوم نو زه به دا انډرلاین کړم دې کې ما ورکړ سیریل نمبر دې کې ما ورکړ ډیټ دې کې ما ورکړ مای پاکټ money the line number was the one label my expenses or last of one saving my saving دا پته نه کټ کو دا اوس ما شیټ جوړ کو سیریل نمبر به مونږ واچو مطلب نن چې کوم 1 شو 2 شو مونږ راوباسو د نهه ورځو خپل expenses my pocket money and my saving बीस दो 2023 मानी जमा पॉकेट मनी हुआ 1500 माँ खर्च 100 रखड़ा 900 पर 21 दो 2023 जमा पॉकेट मनी हुआ 1000 खर्च में 500 पर 22 दो 2023 जमा पॉकेट मनी हुआ 1200 और एक्सपेंसेस چې زما کمو دا راځي هغه 600 اوس په 23 2
2023 जमा पॉकेट मनी हुआ 1600, हर जमाना 200 शुआ। 24/2/2023 जमा पॉकेट मनी हुआ 2000, माह खर्च का 800। 25/2/2023 जमा पॉकेट मनी हुआ 2500, माह खर्च का 1000। 26/2/2023 जमा पॉकेट मनी हुआ 3000, खर्च माह का 2000। 27/2/2023 जमा पॉकेट मनी हुआ 800, जमा खर्च 600। 28/2/2023 जमा पॉकेट मनी हुआ 500, माह खर्च का 450। उस چې کوم مونږه فارموله یوز کوو نو هغه د سبسټرکشن حوالې سره فارموله چې مونږ به سبسټرکشن فارموله په ایکسل کې څنګه یوز کوو. فرسٹ آف آل ما خو تاسو ته ولیکل چې په دې تاریخ باندې زمونږه چې کوم دی په 20 تاریخ باندې 1500 پاکټ منی وه او 900 ما خرج کړي دي ایکسپنسز. نو اوس په دا مونږه څنګه معلومو په دغه کې ټول نه مخکې خو به مونږه ایکوال ټو لګو، ایکوال ټو ما ولګو آسانی حساب سره ایکوال ټو ما ولګو، دا ما سلیکټ کو او ماینس مې کو او دا مې سلیکټ کو او انټر می او دا ما سره رالی د دې انسر. بیا یې درته کوم تاسو ته equal to په دې باکس باندې هم کلیک کړئ، ماینس پکې او په دې باکس باندې به کلیک کړئ، انټر پکې، نو تاسو ته به جواب راشي. یو بله طریقه درته ښوم چې په هغې طریقه باندې هم آسان دی. تاسو به ایکوال ټو ولیکئ، هرې فارمولې نه مخکې ایکوال ټو به لازم لګي. ایکوال ټو ما ولیکو. اوس دا چې کوم دی دا جی نمبر کالم دی او 11 نمبر را ده، نو موږ به دا ولیکو جی 11، بیا به موږ ولیکو ماینس. اوس دا چې کوم دی نو دا ایچ نمبر کالم دی او 11 نمبر را ده، نو دا به موږ ولیکو ایچ 11 او انټر به یې کړو. وملیدو اخ کا جواب رالی. نو بیا سیم موږ وویره په دې به هم فارموله یوز کوو، په دې به هم فارموله یوز کوو، په دې به هم یوز کوو، په دې دا به موږ ته ګرانه وي. نو دې باندې به کلیک کوو، دې ګوټ نه به یې ونیسو، ښکته به راولو، د دې ټولو انسر به موږ سره راشي. دا اوس د ټولو انسر موږ سره رالی. اوس زه صرف مای پاکټ مني معلوموم چې زما ټوټل پاکټ مني څومره وه، نو هغه به زه په دې کلیک کړم او دې ځای کې به ولیکم ایکوال ټو. اوس زما چې کوم پاکټ مني نه نو هغه خو د دې ځای نه سټارټ شوې ده، نو داسې هم زه کولی شم چې دا ټول داسې راښکم او انټر کړم. دا اوس نه راخلي، مطلب دې کې څه غلطي شوې ده. نو مونږ به داسې وکړو ایکوال ټو سم به یې وکړو، سم فارموله SUM سم بریکټ
شیپ سره به وړو کې بریکټ دا به وو دو ډاټ بیا دا کلیک بیا دو ډاټ شیپ سره بیا دا کلیک دو ډاټ بریکټ په باندې کو انټر وکړو اوس زما ټوټل پاکټ منی چې کوم ده هغه دا وه اوس به مونږ راوماسو چې زما ټوټل ایکسپنسز څومره شوي دي او زما چې کوم سیوینګ دی نه هغه به څنګه شوي دي نو سیم دغه شان طریقه به مونږ وکړو دې سایډ نه به یې ونیسو او دې سایډ پورې به راښکو نو دا ایکسپنسز به هم مونږ ته راشي او زمونږ سیوینګ به هم مونږ ته راشي او مای پاکټ منی به هم مونږ ته راشي اوس دا زما مای پاکټ منی ده مای ایکسپنسز دي مای سیوینګ دی فرست اف آل خو به زه دې ځای کې دا درې لاینه مارجن کړم دې ځای به زه ولیکم مای پاکټ منی منی دا مای پاکټ منی شو اوس زما مای پاکټ منی چې کوم دی نو هغه به مونږ ولیکو ایکوال ټو په دې به کلیک کړو او انټر به کړو اوس دا ما سره مای پاکټ منی رااله دا به لږ بولډ کړو دې له به کلر ورکړو دې باکس له دا درې لاینه ما مارجن کړ my expenses my expenses my expenses او دا ما مارجن کو دلاله equal to my expenses total expenses سدي هغه وخت کلیک کو انټر دا رااله موږ سره my expenses margin में को my saving चीज जमा total saving सोरे शवे ने my saving show equal to या इंटर विकी दी मैंने क्लिक की न दूसरा ले आई नंबर कॉलम दे और 21 नंबर वाला नो आई 21 लिखे ले शेड डायरेक्ट ची बस तासो आई 21 लिखे आई 21
نو انټر کوي نو دغه به سره راځي، او یا که داسې کوی نو داسې به تاسو ته اسانه چې ایکول ټو انټر کوي دې باندې کلیک کوي، بس انټر کوي، بس دا به تاسو سره راشي، دا مای ایکسپنسیوز رالی. نو اوس زمونږ چې کوم رالی نو دا ما سره رالی مای ایکسپنسیوز. مای ایکسپنسیوز دا به مونږ لږ کلر ورکو چې مونږ سره ما ته پته لګي چې زما لکه مطلب دوره خرچه شوې ده، زه قلم پیج ته راځم نو چې ما ته پته لګي. دا زما ټوټل expenses دي، expenses my pocket money my expenses and my saving. دې له به زه کلر ورکړم چې ما ته امید لرم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي او پوه شوي وي. بیا هم که څه کوېسټن وي نو تاسو زموږ نه په کمنټ کې کولی شئ. دا چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ووهئ. انشاءالله نیکسټ کلاس کې به موږ د ایډیشنل فارموله یوز کوو او والسلام.